خود یتیمانانو خیال ساتي. نبی علیہ السلام د اختر منزله تو ماشومې ولې د کپڑے خرابې بچیا ولې پلار می شهید شوی د دې کپڑے پاکی دی او دا خیرن دسی خیرن یتیمانان بچی م پرې دی په کلی کې ښه لخکولې پاکی کپڑے علی ښه خو مې پرې دی خیر. نبی علیہ السلام روان کو کور ته بوس دې له حسنینو کپڑے راولې کپڑے والا راولې سنبال صاحب انتظار کی وی مونږ لبد اختر مانزل نبی علیہ السلام را او نبی علیہ السلام دلته یتیم لوی پغی چروانه کو غماشم توئی بچیا ته چې بد پلار سرتلی نو تب سنگت للی پلار سربت سنگتلی غماشم مرتوی د الله حبیبا زد پلار سره چری پیاده نه امتله چې بد پلار سرتلم نو پلار بمې ز پوګه کینا ولما پیاده نیم تلی چرته د پلار سره پلار بس اونی وم په اوګو به اوچت کې نه ولم دا چې نن په خیرونو کپڑو کې ګرځي دی به پلار په اوګه ګرځو خو نن یې په پلار د خورو سلی امبار دی وی زه به پلار په اوګه وړم. نبی علیہ السلام ایک دم ماشوم اوچت کو په اوګه کې نه و روان یې کو چې بار ته ماشومانو ولیدو ماشومانو ارمانو کو وی کاش چنن زما پلار مړوي او زد امام الانبیا په وګو ناس وي یتیمانان به وګو ته خېجول خا یتیمانان وګو ته خېجوي د یتیمانانو سره مرسته کوي. اما نرستو ماشاءالله مولانا فرحان الله سیب نور علماء کرامم تشریف فرما دي غیب تقریرونه کوي زما وتا سره دی आवाज نه اندازه کیږي چې بالکل نور بکې سم نشتا ندی و ان شاء الله تقریرونه کوي او ما به انشاءاللہ روز خط کے زب کلی تزم